او خلاصې تڼۍ ګرځه چې هر څه کوې بدي دې وچه پکتیا والا خلي تا چې له خپله ځان پردی کړم جانانه روغ دې لیونی کړم او زه ورځ تر بلې له شور لویږم زه هره شپه سوي سلګی کړم که دا ځل راغللې جانانه مخ ته به ستا دود سپېلنی کړم تنګ له ژوندون نه وم چې ته وې د زړه په زور و زندګۍ کړم که داسې حال مې وي خالقه ملنګ به خپله ځان زندی کړم سلامونه نیکې هیلې مې ومنئ په دې هیله یم چې ټول به خوښ او خوشحاله وئ یو غزل ده په دې هیله یم چې خوښ مو شي چې نه راځي او نه مې حال اخلي جانان زما د زړه وبال اخلي هر یو تصویر یې ښکلومه خدایه هر یو تصویر څه په کمال اخلي او زوی لوپر خپلې چکرې وهي پلار یې کالي ورته په سوال اخلي موږ لیوني خو پر دې نه پوهېږو چې زمونږ ګټه انډیوال اخلي او خلاصې تڼۍ ګرځه چې هر څه کوې بدي دې وچه پکتیا والا اخلي او له لیوني ملنګ به هلته هیر شي چې روح مې کله ذوالجلال اخلي اسیري صاحب بلم غم مې جوړې کړې زړه کې لارې دي راشه راته سختې د ژوند چارې دي او زه له خپل جانانه ګیله نه کوم زموږ خو له ازله برخې خوارې دي دومره په ډک زړه ترېنه راغلی یم چیغې مې په ستوني کې ایسارې دي ځکه مړ شوم تا باندې تاوان یمه سترګې د جانانه څه خونکارې دي او دومره مې ژړلې دي چې ویاره سترګې مې اوس تا پسې بیمارې دي ځکه یې د ژوند چارې ویجاړې دي ښخ یې د ملنګ په زړونو کارې دي توجه څخه م نړۍ مننه